جی سلامونه په خیرونه ګډ مورنینګ سحر مو په خیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه جناب تاسو ټیپ ټاپ په مزه کې د په خیر پښتونخوا یو بل اپیسود سره د وخت تاسو موږ ګوره په هم پښتو ون باندې لیدونکو د پاکستان په آرم فورسز کې ډېر غټ تبدیلی چې کوم ده یو بدلون چې کوم ده پرون راغلی اف کورس ظاهره خبره ده از پاکستان چې کوم آرمی چې دی دغه نوی آرمی چیف چې کوم ده آغا قاری صاحب آسم منیر چې دی آغا د محترم جنرال قمر جاوید باجوا د ریټایر کېدو نه وروسته د فاک فوج کمانډ چې کوم ده آغا واک چې کوم ده آغا په لاس کې واغسته جی ایچ کیو راول پنڈے کی تقریبو او د تاسو په ډیر چینل به لایو هم کتلی وی بیا پروند د خبرونو سرټی کی هم همدغه کول جنرال اسیم منیر په 1968 کې په پاک آرمی چې کوم ده اغه جوائن کړی و جنرال اسیم منیر افیسر ټریننګ چې کوم سکول دی د اغه نه چې دینو تربیت کړو او تربیت دوران هی چې دینو اعزازی شمشیر هم تر لاسه کړو او فرنٹیر رینجمنٹ نئے کمیشن هم تر لاسه کړو او په 2018 کې د ڈی جی آئی سائی په توګه هم خدمات تر سره کړی یعنی پس لډیر وخت په پاک آرمی کې نه چې کوم آرمی چیف جوړ شوی دی اغا خپل سینیورټی د وجه نه جوړ شوی دی اکثره به منځ کې تاسو به کتلی چې سینیورټی اول خو لکه دا طریقه خو همدار خو په منځ کې به نور غنونو ډیره وخت پس دا کار شوی دی ډیر خلک دی ته په ښه نظر هم ګوري او دا یو پازیټیو قدم ګڼي او داسې هم ګڼي چې مخکې چې کومې مسئلې مسایل وي د سیاست حوالې سره د عامې فرضوي وي چې لکه دوی په ښه توګه باندې مخکې یوسي نو همیشه دنیا په امید قایم ده او د ښو امید به ساتو بل لیدونکو تاسو به د جارج ډبلیو بوش چې کوم دی د دې نوم سره خامخا تاسو بلد یې د دې د سحری سره به تاسو بلد یې یو ډیر تکړه سیاستوال د امریکې ظاهره خبره ده چې هغه صدر هم پاتې شوی وزیر اعظم هم پاتې شوی دی جناب جارج ډبلیو بوش چې دی هغه په کال 2018 د نومبر په 10مه نیټه په ټیکساس کې چې دی نو وفات شوی و هغه یو سیاستوال او بزنسمین و چې له 1981 څخه تر 1991 کم نیوي پورې د امریکې نایب صدر او له 1991 کم نیوي نه واخلي تر 1993 پورې د امریکې یو څلوېښتم صدر په توګه دنده ترسره کړې وه او لیدونکو همدې سره تاسو زموږ پروګرام کې د لایف کال د لارې هم برخه اخیستلی شئ او واټسپ میسجز هم کولی شئ زموږ د ټلیفون نمبر دی د پروګرام 0518747804 او بل نمبر دی 0518746904 او واتس اپ نمبر دی 0092-3080-777-880 یعنی 0092-3080-0 دا زمونږ د پروګرام د واتس اپ نمبر دی هغه خلک چې هغوی ته کال نه ملاویږي یا بیزی وي او یا هغوی غواړي چې موږ ته میسج وکړي نو هغوی د واتس اپ نمبر چې دی هغې نه استفاده کولی شي دا وخت زما د شمه پخلي طرف ته د دې لپاره موږ سره مرسته کړي شمه بناسپتی اینڈ کوکنګ آئل جوړولو والا السلام علیکم زکی وعلیکم السلام څنګه جناب تاسو ښه پرون خو به دی چې کوم پشاوري کړای چې کوم تیار کړی و ډیره مزیدار و ځکه چې ما خپل کولیګز باندې چې دی خپل ځکه چې زما زه چې ډیر په دې آفس کې څوک نازوم هغه د میک اپ ډیپارټمنټ دی ظاهر خبره ده هغه خو ډیر کمال کوي بل ورځ به راله میک اپ غلط کړي سترګو مې کاڼي یو ورځ پوز غلط کنټور کړي کنه بالکل نو هغه به خیال ساتي نو هغه ټول زمونږ د هم نیوز چې کوم انکر جو ظاهر خو خاص سټوډیو کې زمونږ د هم نیوز چې دی نو هغه لایف چلیږي نو هغه نیوز انکرز هم کولو نغی ډیر زیات تعریف کولو هغه وی چې هغه ورته تاسو کوم الو اچار اچار اچي الوګان تاسو جوړ کړو دا غیم ډیر زیات تعریف خو هغه ډیر کم او پرون چې تاسو کوم پشاوري چیکن کڑای تیار کړو دا غی ډیر زیات تعریف کو ثانک یو او ډیر مزدار لیدونکو تاسو ته چې د شاو پخلی کی کم زکی کوکینګ کینو یقین وکړي چې ډیر مزیداری او تاسو پلیز کور کې دا پخوي د زکی او دا کمال لچ هغه کم سیزونه تیاری نه غوږه په کور کې عموما تیارو ډیر کم بجټ کې هغه راځي خو خبردار چې دغه طریقه بدلی یا د ازبکستان نه راغلی یا ترکی نه راغلی یا
یا تاجکستان نه راغلی کنه نو نو هغه یو نو وخت یو دغه ځکه چې تاسو ته مچ ډیره مزیداری نن متا سو مونږ ته تیاروي نن زو ډیر زبسا ایتالین چیز پاستا جوړم کنه ایتالین چیز پاستا او جی دغه کم دغه کم استعمالی کا ډیر سمپل دی هر یو سړی هر یو غریب کس ځان ته وستا غستې شي کور کې جوړول شي کنه نن څنګه نن سبا مهنګایي نن سبا ګرانی څنګه تاسو کور کې ځان ته په خول شي ماشومان لپاره اکثر چا ته وس نه هوټل ته سړی لاړ شي 5 سټار ریسټورانټ اکثر دا ملوي دا دا دیس یونیک ټیسټ دا ویری ډیفرنٹ ټیسټ دا قدرې کوم د سجو استعمالي کی فرست اف ال د لپاره یو ګلاس پی پکار دے اور 50 ګرام پاستا پکار دا 50 ګرام د کی ملک کریم سی اور د دې 30 ګرام د کی چیز سلایس سی دا غي چیز لپاره دا د کی استعمالي کی اور د کی 2 ټیبل سپون وایټ پیپر دے 1 ټیبل سپون چکن پاوډر دے حسب ځای کله لپاره کنه ټیسټ لپاره څوک زیات مرچکی خوخی سپایسی خوخی پاکستانی اکثر هغه ټیسی کنه سپایسی بار هر شي کې سپایسی پکار دل غونته هغه بل کچ چیلین تاسو استعمالول شي مالګ هم لغونته کې استعمال کیږي هاف ټیبل سپون او بل ګرم مثالې ټیسټ لپاره دغه استعمالي د د د ګنیس دی او د ډریسینګ لپاره ما راوړ دی سلط پته دا گاجر دی او دا یو د بادرنګ دی دا د ډریسینګ لپاره دی کنه او د دې کوم طریقې کار ډېر سمپل ویری یونیک او ویری سمپل اړ یو سړی ځان کور کې جوړول شي اکثر ماشومان مور دوی ماده دا شي پکار پاستا بالکل او پاستا او مکرونی او دا نوډلز دا سيزونه چې کوم دي دا ماشومان ډېر زیات د لویانو خو خو د ماشومان ډېر زیات ډېر زیات خو کېږي نو ما خیال چې بازار نه غي اخلي یا کم پیکیج کې اخلي وایرو نو چې هغه کې د نه مسالو کې سوي او څنګه نه غنه او کور کې چې تیار کینو هغه داري چې لګو پیسو کې او هیلدی خوراک دی هیلدی هیلدی خوراک خاله دې کوم ترکیب لري آسان دی یو جگ بوبو والے هغه دا 10 ټو 15 منټس په اوبو کې ګرم اوبو کې وایي شی وا زما وایي شی هغه پس بعد پاستا به څنګه وایي شی هغه پس پاستا به واچو دا تقریبا 10 ټو 15 منټس لګی دا زما ټایم دی 10 ټو 15 منټس کې دا یې شیږي څنګه وایي شی دا مو وبا صبح هغه پس بعد پای په والو هغه کې لوم ته یو ټیبل سپون هاف شمکو کې ګوایل بو کې واچو هغه لګ هغه ته زګه زګه چې ګنه د کې استعمالو اکثر دا پاستا کتل به چپکاو شي کنه جوړاو شي دا تیل سره جوړاوی کیږي دا خاص یو یونیک هغه دی تیز هغه ډیفرنٹ هغه دی دا دې هر یو سره بټی باندې هر یو شی په خپل ریسپی ده کنه زال چا کور ما شومان اکثر خاص کور کی جوړی داخله پر دا ډیر ضروری دی اکثر مونږ ته ډیر ماته ماته میسج کال راځي وي زکی بھائی ماته ز اکثر پاستا په خوم دا چپکاو اون خلی یا چپکاو شي دا ریسه طریقہ اخله پر مونږ ته اویل شمکونکو اویل دا استعمال وي کی هغه چپکاوی کیږي خاده با شمو کوم هالف ټیبل سپون دا پکې واچو باغې نه پاس بدا ملک کریم دا چیز دا پکې با واچو با او تقریبا 10 ټو 15 منټه دا خوځي با چمچ سره دا څنګه خوځي دا پخپل ټکیږي با څنګه ټک شي ان بس دا وایټ پیپر چکن پاوډر او دا لګون ته سالت او دا ګرم مصالحه پکې واچو با 5 منټه مزید با پخې باغې نه پاس با دا کم پاستا بوایل کړل دا پکې واچو با 10 ټو 15 منټه دا دم باندې پرې دا خوځي باغې نه پاس با پخپل دا ټک پشي تینګ متینګ به شي هغه بس دا تیار به پاست دا دی دا دا دی ریسپی دا دی زبردست ثانک یو ویری مچ جی لیدونکو یو ورکوډ شند مال واپس راستان کیږي په خیر پتون خاص ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدون کې زلی بیا ستړي مشي پخیر پختونخوا ته لیدون کو تاسو په دغه پنن ورځ باندې زموږ فوکس زیاتره دا وی چې موږ د هیلث ریلیټډ ایشوز باندې خبرې کوو ډاکټرز رو غواړو او تاسو به ډیر ته دا معلومه وي چې دغه د نومبر میاشت کې موږ د شوګر د حوالے سره چې کل منځل کیږي او د دې په واره کې موږ مخکیم پروګرامز کړي ځکه چې شوګر د یو هغه بيماريانو نه ده چې نن سبا ډیره زیاته ده په خوځو کې په سړو کې مخکې به د عمر خبر راو یا به دا جنټیک تل چې د په فاملی کې د مور پلار ته یا نور مشران ته شوګر نو دا چانس لري چې د شوګر څخه ماشومان ته هم شوګر کیږي صحیح ده او ډیر زیات شوی ده نو په دې باندې موږ بیلابیل پروګرامونه کړي خو ولې چې دا میاشت د شوګر بيماري د پاره چې کم ده نو مختص ده نو موږ غواړو چې په دې باندې خبرې وکړو مثلا ناست ڈاکٹر مہتاب خان خٹک صاحب جی ڈاکٹر صاحب سڑی مشری وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب ما څنګه وی موږ مختلف پروګرامونه د دې باره کې کړی دی خبردار چې دا مرض دومره زیات دی
او رس پر زیاتیږي نو د دې باره کې چې څومره اویرنس خلک ته ورسیږي دومره کم دی کنه ځکه چې عام خاص ټول په دې باندې پوه شي نو که تاسو موږ ته وایي چې د دې لږ پس منظر راته چې ولې نومبر میاشت کې دا شوګر د پاره لمانځل کیږي او په دې کې څه اکټیویټیز کیږي د دې لپاره چې عام خلکو پورې د دې اویرنس ورسیږي ان شوګر بیماری چې دا په پوره دنیا کې دا چې کوم نومبر میاشت دا لکه دا شوګر د اگاهه دا په تور باندې مناوي چې کوم خلکو ته د شوګر باره کې پته نه یا چاته شوګری خو ته په ډیټیل کې پته نه چې شوګر څنګه لګي کوم وجوهات تلاس لګي او دا موږ بیا څنګه له کنټرول کول یا ختمول شو دا شوګر دې باره کې لکه عام خلکو ته او د شوګر مریضانو ته معلومات ملاوي سیدا نو په پاکستان کې هم د دې لپاره څه کوم په دنیا کې خوب افکوش کیږي آیا پاکستان کې هم تاسو غوښني ډاکټر شي کوم دی هغه داسې سیمینار او کانفرنسز کیږي پاکستان کې بهر هاسپټلز کې میډیکل کالجونو کې دا لکه مطلب د دامیاش کې لکه د شوګر باره کې کوم دی عام پبلک ته لکه پروګرامونه کیږي په ټی ټی مختلف ټی وی چینلز باندې چې خلکو ته پته ولګي چې کوم خلکو ته پته نه چې شوګر چې کوم دی د څه د لاس کیږي او څنګه مونږه لکه دا کول شي بیک کنټرول کول شي خاجي نو رب شو اومدي خبر ته تاسو چوي چې مونږه داخل کو تاوین سکو چې دا شوګر کیږي ولې نو که تاسو مونږ ته ما خیال په دې کې دوه ټایپس دي ګره دوه ټایپس دي دا شوګر اصل کې په وجود کې د وینه کې سپیسیفیکلی بیا لکه دا شوګر لیول چې کوم دي شوګر ګلوکوز دې لیول سیوا کیږي ګوره شوګر خو لکه اوس شوګر الحمدلله ماته نشته دي خو زمونږ باډي کې مزه کله کله مونږه سر وګرځيږي یا بی پی زمونږ لو شي نو چې دي شوګر لیول کم شو مطلب چې شوګر زمونږ په عام انسان په باډي کې شته دي خو دا سی بیسټ کیږي چې دا بیا بيماري دي نه نه چې سر چورليږي اټنومیک نیوروپاتي ورته یا زړه لکه زړه ته چې کوم د دماغ نه نرو راغلي دي دا غي بيماري سر چورليږي اکثر بلډ پريشر نه نه شوګر شوګر لیول کم شوګر کې لکه مطلب هایپوګلایسیمیا لکه شوګر لیول کم شو نو که تاسو یادي چې هغه څنګه چې چا بلډ پريشر کم شي نو هغه له سمال غاس داسې لیمو پانی ورکی چې چا شوګر لیول کم شي نو دې زر ټافي ولا خلک ورکی کنه نو هغه د شوګر بيماران نه عام خلکو خبره کوم کنه کوم موږ ډیر ډایټ کوو کنه موږ خواږه نه خورو نو د هغه وجه نه اکثر زموږ شوګر لیول ډاون شي کنه نو دا نه چې د شوګر بيماران اخو یو بل خبره ده نو زه دا خبره کوم چې د دینه دا ثابتېږي چې شوګر چې دی هغه د انسان باډي کې شته خو دا عام خلکو له کمی کې زیاتېږي او جی مخه نو دا ولی زیاتېږي یعنی دا د شوګر بيماري ولی لګيږي دا د دې وجوهات څه دي ها نو د په باډي کې چې انسولین هورمون دی کنه دا په پنکریاس یو د اورګن دی د سمال انټستاین سمال انټستاین سره نو هغه هر قسمه انزایم د خوراک مې د کول ول جوړي او هغه انسولین او ګلوکاګان دا دوه هورمون نورم جوړي دا انسولین چې جوړیږي لکه د ننن مې انسولین سره یو امایلین یو بل هورمون دی هغه جوړي انسولین جوړ د روبروتو مطلب چې بینه کې کله شوګر سیوا شنو دا انسولین شوګر لکه د انسولین چې کومه مختلف خلیو ته دا وي تاسو دا شوګر واخلي کو تاسو ته ضرورت نه مين واخلي د وینې نه را کم شي اوکي کو دا په وینې کې ډیری نه بیا د وینې چې کومه خلیه خرابيږي بیا رګونه چې سوندي په باډي کې هغه سره خرابي کو دا فرصت کې ډیر پاتې شي دا انسولین دی خلیو ته وي چې تاسو دا واخلي دا لکه را کم کړي دا شوګر خو صرف شوګر نه دا چې کوم دی فیټي اسیدز چې کوم دا غوړ دی او دا چې کوم پروټینز امینو اسیدز دی امینو اسیدز او فیټس او ګلوکوز درې باندې لکه سیل ته په زبردستي باندې وردن نه کوي ته کو سیل فرست په دې پوزیشن کې نیم چې موږ نشو غستن دا ورته وی چې لکه بس واخلي کمی را کمی ها څنګه چې شروع کې مو ویل چې دی وجوهات سی ولی مو ته شوګر کیږي ولی نو اول ګوره ماشومان چې کله انسان ماشومی کنه نو هغه کې لکه د ګروت دغه زیات دي چې بیا کله هغه پوره بالغ شي 18 20 کال تور سونه هغه پوره لکه خپل چې کوم هایټ دی هغه سونه باډي دا هغه کمپلیټ شي نو اي وخت کې سیل کچي ها نو پای کې چې کومه د خوراک اغستو د غټې دو لکه پوره لکه یو کیپاسټی زیاتې د خوراک اغستو او په انسولین چې کوم ریسپټرز دی باډي کې هغه دوه قسمه دي په ماشومانو کې هغه ټایپ ا دی په غټو کې ټایپ بی ها خو په غټو کې بیا هغه ټایپ ا ټایپ بی تر دوه نظر نه کنورټ کیږي هغه بی ټو ا چې کن کنورژن کیږي کنه په مزه مزه کیږي که کوم کس ډیر خوراک کینو بزر پخیږي چې ډیر خوراک کی ناشتم سم هیوی کی بیا لنچ سم هیوی کی او بیا لکه ډینر سم هیوی کی ډیر لکه دوه روټې فریا غوخه ډیر فری شوګر مریض د پاره غوخه خانه ده څنګه چې د شوګر مریض کې اول سٹارټ چکم دی زینک او آیرن دغه باډي کې سیوا شي زینک او آیرن دوه د روټ لکه عام روټ خوراک کی نه خو په غوخه کې ډیر زیات دی زینک او آیرن نو اول زینک او آیرن چې کله سیوا شي بیا لکه ډایبټیز هغه سٹارټ د دغه زګینه کی ډاکټر دا راته وایي چې غوخه په پښتانه ډیر زیات
پښوک سره خوري دا غیر رضات خوخه هم ده اول تاسو پخپل وګورئ کنه چې کور ته راشي څه پخ کړی دي چې څه دي سبزی دا وای دا غوخه نشته نو دا ایون که سبزیان هم پخې نو غوخه پکې اٹ کی کنه لږ غوخه نه بغیر نه نو دا راته وای چې آیا دا د چرګ غوخه د مای غوخه غټه غوخه نری غوخه دا ټول غوخه چې کم دي در شوګر کدا زیاده شنو شوګر بیماری ته جوړ هر کس مغه یو شان ته لکه چې دا کیمیکل یک دا خو لکه خو د کروموسوم د لکه د میخه دا د غواله غک زیات لکه کروموسوم په یک زیات نو دینه دا زیات چې هم لکی نه نه یوریک اسید ډیر روزي هغه ټی غوخه نه خو د کچ غوخه نه مخ ډیر روزي په یک کمپیوټر کروموسوم دي لکه کیمیکلی بیا لکه په دې دا فرق نشته چې دا غټه غوخه د کونری د چکن چکن بکی بیا دا فرق شته چې لکه چکن فارمی چکن نه پای کې دا زنک او ایرن ډیر هغه دوی لکه په زور باندې زر په خورا ګرم خوراکونه باندې غټ کړی نو پای کې دا هیوی میټلز ډیر نو پای کې دا شوګر او دا کینسر چې سو ډیر فارمی چکن سو ډیر خو نو پای ته چکن دی شوګر او کینسر دواړو چانس زیات دي د شوګر کینسر زنانه او تډیر مسلې کې دا غي په مخ باندې وختر ازي هورمون جن بیلانس وی ار وخت تاسو وختو چې کم دی زیات خو دي تاسو سکن صحیح نه ایون د فارمی چرګان او غي خورل سزدا سو خبرو کوم تاسو بنو ګوري ځینی خلک موږ خوراک نه کوم غټي او سکن هم سم نو زما خو پدین شما خلک چې کال یو نیم کوچ ما چیکن بن کړی دی مله فارمی چرګان نو خورم بیزی اور خورم نه غنه نو اغه یو ډیر پوزیټیو چینج زو ګورم غنه دا زما ځکه چې هغه څنګه ډاکټر سیب ذکر کو چې دا کیمیکلز او دا سیزون ورکی اغه له چاغه هیل دی نه دی سیب کیم ایرن دی او په واه کیم ایرن دی خو په واه کې کیم ایرن دی کنه غو استعمال شوی دی اغه الریډی اوس ناور دن استعمال کړی دی کنه خو په سیب کې کیم دی غو دن ډیر پیک پروت دی هغه صحیح لګه اوس صحیح نو په دې ډول ايرن ډول کې ايرن دی خو په سیب ايرن زیات خره دی دا وخت ايرن پالک ساګ کېم دی کنه پالک کېم ټول لګدا هي هيوي میټلز پکې دي ته کنه نو سبزیان یې ذاتي یوز کوي اوس څنګه چې دی ډاکټر صاحب خبرو کوي صرف د شوګر خبرو کوي ډاکټر صاحب کوي چې د کینسر خبره هم دا او یقینا موږ نن سبا ګورو رقم داسې بيماريان راوتل دي نو خپل خوراک سره ډېر زیات خیال کوي واپس پر شو د شوګر حواله سره به خبره کو کدن موږ ته دا وایي چې آیا ځینی خلک دا وایي چې را تا څنګه تاسو ویلی چې رب ټین ایج کی وی یا خپل ارلی 20s کی وی یا 30s کی نه وی چې رمن ته خلا شوګر سره وی دا خو د 50 نه پس مونته کی کنه خو اوس دا سه هم نه د جنې جنې ټایپ 1 ډایبټیز ینګ انسر ته غل کم عمر کې راځي ټایپ 2 بیا په 40 نه پس راځي د ټایپ 1 باره کې راته وایي چې دا د کم عمر خلکو ته کیږي او دا څنګه شوګر وی اېدا کنټرول کې دی شي د دې علاج ته خانوس ټایپ 1 کې چې کوم انسولین جوړول والا چې کوم خولي کنه هغه په پنکریاس کې غدن نه آیسترز بیټا سره تبدیل شي هغه انسولین جوړي هغه د دماغ نه نرف ته لیدي نو هغه چې انسان لکه لګم ته سختي کې یا خوراک ډېره لکه خوراک ګلوکوز یا خوراک سره ډېریږي یا سختي سره ډېریږي یا انسان ترخ طبیعت ساتي سختي کوي کنه نو هغه سره بلډ کې ګلوکوز سیوا کوي بیا دماغ انسولین روباسي نو کو ډېر انسولین روزي انسولین یو طرف ته لکه شوګر یا خفګان یا غوسه یا خپل یا سختی مطلب څه غوسه ده کنه کنه او لکه مطلب سخت رویه ساتل او یا اف کورس همدغه کنه چې لګړي سوک غوسه کوي یا خفګان کوي یا چې کم دی خپل خوراکي دغه دغه زیات خوراکي زیاتی نو اغه نه یا خوراک ډیر یا چې کم سختی کوي ها جی تری خواله ها نو هغه به انسولین چې کم دی ډیر لکه انسولین خود وینه کې شوګر او فیټس او امینو اسیدز دا درې ورنه سل په زور وردن نه کوي خو کو فرص که دومره ډیر د انسولین خو دا خو وینه نه کم کړ خو په خولیا کې کوس فرص کا زینی د نور غستو نو هغه بیا سکی هغه بیا تقسیمي کې دوکی کې دوه نسل اور فلک کینسر طرف ته خبره زی دا شوګر چې کوم دا الله دې لپاره جوړ کړی چې لکه دا کینسر پی بریک او لګي په کینسر باندې که چې کوم کس ته شوګر وش نه ته 15-20 کال پورې کینسر نه کیږي او کسم خو چې هغه سره په زور باندې خوراک ورته نه کینو هغه بیا اخر سوپر هغه برداشت کی اکسترا خوراک هغه بیا خامخه تقسیمي چې هغه خوراک راځي کی نو دا د ټایپ 1 ډایبټیس کې کوم دی انسولین چې کوم پیدا کول ول خلیه څنګه چې تاسو مو انسولین چې کوم دی دا کینسر طرف ته ملک خبره بیا ځي چې دا په زور خوراک وردن نه کی نو چې ډیر انسولین د ایمیون سیستم دا کم ځګنه انسولین را باندې دوی لړ شي اقد انسولین جوړول ول خلیه مړي کی لکه ټول نه مړي کی چې فرض کا سعودي لکه اگزامپل نو پای کې د سیو 40-50 پکې مړي کی چې 50 چې کوم دی دومره ډیر انسولین جوړي چې هغه د 100 برابرې ټایپ 1 ډایبټیک ډایبټیس کې لکه کفراس یو کس ډیر 20-30 کال اندغه ټایپ 1 ډایبټیس او چلی کنه نو بیا هم لکه ریسرچ سټډیز وچ بیا هم پاره کې هغه انسولین جوړول والے خلیه چې کم دی پاره کې بیا هم ټول نه نیمړه لکه انسولین جوړول والے خلیه صرف یو نیو لکه ډیر کم پکې مړي شي نو په ټایپ 1 کې چې کم دی انسولین د سره لکه جوړی کې خډر کم جوړیږي ځکه کم عمر نه کم عمر پر کې هغه لکه بڑو کې نه
چې کوم ماشومان پیدا شي مور سره نو هغه ته یا د اتو کالو ماشومان مونږ کتلی ته شوګری دا ټایپ 1 کې دغه ټایپ 1 کې او آیا د دې سب علاج شته دی کنه دا به علاج ته نشته د دې علاج کې دی شي ها او ټایپ 2 چې کوم دی دا چې کوم انسولین جوړول والے خلیه کان سټم سیل تاسو نو سټم سیل باندې موږ په لاست بل پروګرام کې خبرې وکړو چې سټم سیل چې کوم دی دا غینه انسولین جوړول والے خلیه م جوړیږي او دا غینه چې کوم ګلوکاګون چې کوم شوګر کمی هغه تم جوړیږي خلیه اوس سم رحم ته دا انسولین والے پکاره سم د ګلوکاګون والے پکاره دي هغه هم سټم سیل چې کوم دی اوس سوال دا و چې ټایپ 2 چې کوم دی دا د کوم ایج نه کوم ایج پورې دا 40 نه پس چې کوم دی 40 نه پس دی ټایپ 2 ډایابټیز پای کې انسولین ریزिस्टنس دی ها هغه کې انسولین چې کوم دا ریسپټرز دګنه لګ د سوچ په لکه په کمره کې دروازه ده نو دا په یو کمره کې تقریبا 10000 نه والے 20-30000 یو د انسولین دومره دروازې په یو سل کې صرف یو دروازه ني او دومره ډېر انسولین لګ دا په سل ته بدن نه خوراک وردن نه کی دا ان ټایپ 2 ډایابټیز کې چې کوم د انسولین غ دروازې کنه غ دسي نی میرا کولاوی پر نه را کولاوی ریزिस्टنس مطلب دا چې لکه خوراک په غوست راکاږي اخلي به په ټایپ 2 خو ډیر کم براکاږي ها او زرا ته وای جی او جی مخکیزو درا ته وای چې تاسو د شوګر خبر وکړل کنه نو د دې اکثرا نه خلک په دې باندې پوهیږي نه مطلب ډی لیټ پوښی ځکه چې ما دا هم اوریدلې ک تاسو شوګر وی غډی ارلی سټیج وی کنه نو ک تاسو لګ خپل ډایټ کنټرول کوي لګا غ سره واک شروع کوي تاسو نو کې دی چې تاسو ته شوګر ونه شي کنه نو دا راته وای ډاکټر صاحب چې د دې علامات څه دي انسان څنګه په ځان پوښی چې ما کې دا نه خې دي نو یې زوځلې لاش مو ټیسټ وکم خان پای کې نظر بلر کېدل سٹارٹ لگا سترگو رغانا سٹارٹ کی یا چکم دے دا متیاز زر زر کی دل لگ تند لگی دل لگ دا نور آسم خلق دا تند لگی نو خواد دیر زر زر تند لگی دیر دیر رو بس کی او بل متیاز دیر دیر گی لگ لگ دیر تند دا او لگا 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 ہم پکے دیر گی لگ انسان زر زر ہوگی کی گی او متیاز لگا دیر گی گی نظر شو او بل دا غٹ گتی دا نکتنی دا اکثر خرابی گی شگر مری سٹارٹ غټ غوتیا یو نوک چې پتو لږ دا لکه خرابې سٹارټ شوې چې کس شوګر چې کم دی نارمل نه چلیږي د اکثر ډیری لکه روټي ډیر خپل خلک د عام خلکو دا پته نه نیه ما چې کله شیر پاو کې غمرزان کتل خپل ریسرچ د پاره نو دا پته نه چې اصل کې ای بس چې بچنې کې په چیو کې چینه چې نو بس دا شوګر دی هغه لکه د چینې ته شوګر وي روټي چې کم دی ټول نه زیات شوګر دی په روټي کې جو کس ضرورت خوري درې خوري نو بس هغه دیم او درې منو بیا فیټس او کولیسټرول او شوګر بت ایکسترا ډیری لکه ایکسترا ګلوکوزم بیا باډي کې باډي هغه کولیسټرول ته یا فیټس ته کنورټ کی صحیح ده دا راته وای چې تاسو از ا ډاکټر سجست کوي چې لکه زمونږ غوښنه کې نارمل خلګم کم بیا چې شوګر نه وي څه سجست کوي سونه وخت پس پکار دي چې د شوګر یو ځل ټیسټ وکړي از یو ډاکټر زامه شوی چې کال کې یو ځل خپل ټوله معاینه کوي هغه ډیره زیاته خاله هغه بیا لکه فرست علامات اسه هم لکه د نارمل خلکم شوګر کته برکی وکه فرص کا الګ علامات دي کنج لکه امتیاز زر زر کی یا تند لکه لګي او د نظر والا تاسو مې غټ د ګوت د خپل ګوت یا غټ نو چکم د اکثر دغه لکه مطلب ډېر لکه کامن دي اينه پته لګي چې لکه شوګر مریض ته چکم دي لکه شوګر چانس زیات ها هغه خلک چې داغه په کور کې یا مور پلار یا نکتا یا انغه فاميلي چکم هیستوري وي باغه کې چاته شوګر نو د اغه اغه شوګر تیر شي وي داسې بيماري نو هغه خلکو ته سونه پرسنټ چانس چې دوی تبم کیږي ځنه خلکو ته بالکل ونه شي نشي ځکه چې دای د ګرداغه وجه لکه اکثر لکه چې مور او پلار کم لایف سټایل یې د بچو می لکه هغه چې کم ریس فیکٹرز ته چې کم دی ایکسپوژر دی هغه د بچو می هغه فیملی کې باندې چې هغه بل یو تر دی او بل تر دی یو ماما دی بل ماما دی مطلب دا چې هغه چې کم لایف سټایل دی هغه یو شانت دی لکه اوس فرض کړئ یو کور والا ای سی استعمالي نه چې مور پلار استعمالي بچو ته ای سی لګیدلی نو ګرمي چې کم دی لکه ګرمي په خپل یو علاج دی ته خو د ویني د کانسر شو مختلف بيمارو لکه ګرمي علاج دي يخني علاج دي خلک په ګرمي کې اير کنډيشن لګي په يخني کې هيټر لګي هغه د نن چې د ګرمي غو کومه فائدہ ده يخني غو کومه فائدہ ده هغه مت ملاو نشي نو دا ځکه په ګرمي نه پس چې کوم دي لکه چې کله چینج درازي نو انسان دومره لکه د نن پروټینز خراب شي چې ګرم يخ ګرم او يخ ګرم او يخ چې په یک وجود کې د نن چې کومه نارمل پروټینز هم خراب شي ډاکټر څو کو نه سمو يخني دونه زیات شي د نن چېټر ونه لګو خمرو غنه نمبر 1 دا خو چې په انسان کې دنه چې کوم دی دا براون فیټ یو سپینر چربی یو براون چربی کوم خلک چې بغرونه کې دا ولې ستر سپینر کې دا په وجود کې دا براون چربی زیات دی هغه چې یخنې سره ایکسپوژر ډیریږي نو په وجود کې هغه سپینر چربی چې کوم دی هغه نه دا براون چربی جوړیږي هغه براون چربی کې مایټوکونډریا ډیری لکه ای پاور هاوسز پای کې زیات دی دا هغه چې کوم دا خوراک مې د کول او طاقت نه غم ډیر لکه ای د شوګر چانسز به کم دي ځکه په ګرمۍ کې چې کوم دی د سکن ته وینه ډیر ارزي نو سکن بلا ګن صفا کړي ګردي او دا اینه چې کوم دا لکه دمشي په ګرمۍ کې خو انسان چې کله هیټر لګیا اے سی لګي په ګرمۍ کې نو هغه بیا ټول بوج
په ګردو پینه باندې راځي چې لکم یو هوا یخ یی بل لمدی یا اسخامی بس ټول ورځ په یو ایسی کمره کې یا په ایسی ګاډي کې یا په ایسی دفتر کې نو هغه دکانونه کې نن سبا ایسی لګیدلې دي نو هغه د ګردو باندې بوج چې کم دی ډیریږي چې ګرد ګرمي چې کم دی دا ګردو او د اینې د آرام ټایم چې دی په کې لګرام کې چمړه لکه سلک ډیر ګندو باسي نو اکثر خلک بس دا ایس سینچ لکه تاسو ما یې بده پرام کې د پزریه باندې خلک دا میسج ورکم چې ګرمي چې کنده د الله ډیر غټ نعمت ته د ګردو د اینې بیمارو د پر د اې پر اغه مرزان د پر خاص کر چې هغه ایس نه لګي ته چې په دې کې په ګرمي کې چې کم دی ګردو اینا کیسه لکه خرابې راغلی نو هم پکې ریکور شي په ګرمي کې ښه صحیح ده ډاکټر دا راته وایي چې د شوګر د بیمارانو کم کستم چې شوګری کنه هغه ته ډیره مسلې شروع شي هغه د زړه مسله شروع شي مدا چې د ګردی مسله وته هم شروع شي کنه نو ځای خبر د سترګو څنګه تاسو چې اول علامت دا چې تاسو سترګې چې کوم دی او هغه باندې ټکی نو که تاسو لګمو ته زیات تفصیل سره دا خبره وکړي چې چاته شوګر وشو ځکه زموږ زیاتره خلک چې کوم دی هغه د کی پرهیز نه کوي سیدا وی بزو د انسولین ګولې واخلم یا بزو انجکشن لګوم نو یو پرهیز نه کوي نو د 300-400 پر خدای شوګر هر وخت رسیږي کنه نو دا ته چې دا شوګر چې های کیږي او کم او دا های وی یا چاته شوګر هغه د کوم بیماریانو چې د هغه خطر زیات دي څنګه تاسو کانسر خبرو کو خو په باډي کې کمی کمی داسې ازار چې هغه زر افیکټ کیږي هغه سره خو نو اول تاسو مو یو سترګې لکه ریټینوپاتي ټول نه کامن ډیزیز دی بلې کې پېک سترګې چې کوم لنز دا خراب شي کټ لنز چینج به خلک کوي کنه دي کې اکثر بل د دې کې به د ګردو بیماری چې ګردو والا چې کوم بیماری دی هغه په لکه چې کله وینې کې ګلوکوز ډیر شي ظاهر خبر به هم ګردو واپس راکاږي د ګردې کار دی چې کوم د وینې کې خښ زونه یې کنه اغه د وینینا لکه د وینینا غوا پاس چې کوم فلټر شي به ني اغه نه خوش زونه لکه خامینو اسیدز او ګلوکوز دا او منرلز چې کوم سوډیم او سالټ څونه دار لکه واپس راکاږي چې کوم ګند لکه یوریک اسید شو یوریا وغیرہ چې کوم ګند دا پکې لکه بیا لکه په میتیازو کې زی خو کفرس کو دومره ډیر بلډ شوګر زیات دي نو هغه بیا ستې ګرده خو دومره ډیر نشي راکاږي نه بیا هم په میتیازو کې زی د یورینری بلډر چې کوم د میتیازو دا کوم د میتیاز سٹور کیږي په هغه مسلې ډېر راځي په شوګر مریضانو کې یا میتیاز چې نه سوځېدل شو لګې تیزابیت شي چې ډېر شوګر دین بیا هغه به ځان ته زیات راکاږي نو بلډ پريشر مسلې یا رګونو مسلې شو هغه چې کوم اکسترا شوګر دی لکه رګونو په وجود کې دي بیا چې کوم نری نری رګونو نو هغه زیات خرابېږي صحیح ده خولې بیا چې کوم دی هغه اکسترا شوګر چې کوم دی فیټس ته کنورت کینو هغه فیټس سره خولې چې الریډي لکه چې کوم رګونو هغه نری هغه نورم نری شي هغه سره ریدونکو د نومبر چې کوم میاشت هغه د شوګر د بيماري د اولي سره چې کوم دل منزل کیږي نن په شوګر باندې ځکه موږ ډیټیل سره یو ځل بیا خبرې کوو ترڅو تر عام خلکو پر دې پوهاوی ورسیږي ډاکټر صاحب نه چیز راشم ته د پوس حکم چې اکثر د شوګر بیمار چې کوم دی هغه ته زخم شي هغه ټیکیږي نه یا دغه اپریشن نه کیږي یا دغه زخم زر نه ټیکیږي او خو ډیرو خلکو ته د اپریشن ضرورت لګی چا د زړه اپریشن دی چا د سترګو اپریشن دی نو دې سره بیا څه کېدلې شي د مال واپس راستان کیږي ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدونکو اوس ما سره بل ډاکټر هم په پروگرام کې ناسه ډاکټر طارق اکبر صاحب جی ستړي مشن وعلیکم السلام ډاکټر صاحب تاسو خیر شکر خو ډاکټر صاحب مه تاسو سره خبرې کوو ځکه چې د شوګر میاش منزل کیږي نومبر نو موږ وی چې یو ځل بیا خلکو ته د دې باره کې اویرنس وچو ډاکټر صاحب سره باندې موږ ډاکټر اکبر صاحب سره په ډیر انټرېسټینګ ټاپک باندې خبرې کوو هغه دی فرونزیک ډیسپنس ډینټیسټری دا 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 څه ته وایي دا څه شی دا ما اول ځل وایم بسم الله الرحمن الرحیم اوله خو موږ وی چې فورنزیک څه ته وایي بیسیکلی فورنزیک لاتینی ورډ دی د مطلب د ډیبیټ ډیسکشن بیسیکلی فورنزیک موږ میډیسن کې بتاسو میډیکل کې دی فورنزیک وشو فورنزیک رپورټ یې راغی دا په میډیکل کې فورنزیک بیسیکلی دا یو د موږ انسان د وجود نه داسې یو پارت والو چې په هغه کې موږ پروسس سو کو سو کیمیکل سو پروسیجرز او دا غینه موږ مختلف ایویډنس راو بسو چې هغه موږ را کریمینل پرپزز لپاره یوز کو د نان کریمینل پرپزز لپاره یوز کو یا د خپل ریسرچ لپاره یا د سټډي لپاره
نو داسې فورنزیک ډینټیسټري هم داسې فیلډ دی چې موږ د انسان د غاښونو نه داسې یو پارټ راوباسو په هغې باندې موږ ریسرچ وکړو څه کیمیکل په لیب وغه کې راواچو د هغې نه موږ مختلف ایویډنس د کریمینل شو نان کریمینل شو د انسان ایج معلوم کړو د هغې سرکشن دې ته فورنزیک ډینټیسټري وایي ښه نو دا د دې چې کوم مرحله تاسو د هغې نه تیریږي نو زیاتره تاسو د دې لپاره چې کوم کیمیکل یوز کوئ یا دې باندې کوم تاسو ټایم لګي که نه نو څومره ټایم پرې لګیا سي خو چې او آیا دا چې کله موږ یو کس مړ شو د هغه په مرګ باندې څه شک و شبهات وي نو یې د پوسټ مارټم وکړو نه آیا دا د پوسټ مارټم حصه ده بلکل دا د پوسټ مارټم یو حصه ده هغه موږ د نور نه ککل ناکل داسې وي چې که موږ د نور باډي پارټ نه موږ ته څه ونه لګي نو موږ آیا د ډینټیسټري نه هغوی را کولی شو دا غي سم مثال بزویم په 2017 کې چې کوم پلین کرش شو پر جوړې جمشید دا غه پته هم دا ډینټل نه فورنزیک ډینټیسټ نه لګولې و دا غه چې کوم ریکارډ د غاخونو نو هغه چې کوم ریپورت سټ کړ نه پته لګی چې هغه باډي دادا د دې نه علاوه چې کوم ده نو 1988 کې جنرال ضیاء الحق چې کله کرش شو نو پاغي کوم د فورنزیک ډینټیسټ نه هغه باډي ائیډنټیفیکیشن شو او 1945 کې د هټلر ائیډنټیفیکیشن د دې نه شو د فورنزیک ډینټیسټ نه نو دینه موږ ډېر زیات دغه کولای شو چې موږ معلومولای شو چې آیا دا کس ته مطلب دغه ډي ان اې سره کمپیر کاو مختلف پروسس وغه ان شاء الله ایکسپلین کو صحیح ده ها راځه واپس راځم تاسو طرف ته موږ چې د میر کلون موږ دا وی چې د شوګر یو داسې بیماری ده چې هغه د بدن مختلف اعضای چې کوم دی هغه فکر تاسو د ګردو خبرو کا آیا نور داسې د زړه تم څه تکلیف راځي زړه کې اټونومیک نیوروپاتي ډایابېټک اټونومیک نیوروپاتي ورته لکه زړه چې کوم د دماغ نه نرو راغلي دي نو هغه حساب سره لکه زړه ته کیمیکلز ورکړي څنګه چې لکه انسان سوچ کوي ښه نو هغه اټنومیک نرو چې کوم لکه زړه ته تری هغه خراب شي بدی ډایابېټک اټنومیک نیورو تاسو راغلي څه خپل خبره کوي چې کارته ګرم ته چپ شي ځکه تاسو ګرم ته شروع شي تاسو خپل خبره کمپلیټ کړئ کنه لکه د زړه د بيماري د زړه د شوګر سره آیا دا بيماري چې کوم تاسو مونږ ته ایکسپلین کړه دا د زړه د والونو سره د غلري لینک لري د زړه والونو تنګي دي سره د زړه والونو زړه چې کوم د رګونو د کورونري آرټریز ورته وي هغه لکه الډي ډیر نری او بیا چې کله شوګر نو هغه کې بلک شوګر مریض ته کورونري آرټری ډیزیز چانس زم زیات دي ښه اې کزړه رګونه چې کوم دی غنور نریشي لک تنگ شي ښه نو چې هارت اٹیک کیږي نو هغه لیا خو چې دا سي هارت اٹیک چې بای کې مکمل د رډ چې کوم د نری رګونی د لک بند دي او سدا سي چې بای کې لک لګ نری لګون ته کولا ځنه خلکو ته شوګر یې اغي چې بد ترجو کی اغي د زړه تکلیف او د هارت اٹیک چې راش په هغه تاسو خپل جبه کو ته سایلنٹ اٹیک وایي ځکه چې پته ونه لګي شو کوم شوګر سډن کارډینګ سټارټ کارډینګ خاص ته چې هغه یو کس را پریوزي بیوش شي او پته ولګي دا د شوګر بيماري اګو هغه ته هارت اٹیک شي کنه نو کدا راته وایي چې آیا د او په فاست اٹیک هم سړی دتلی شي کنه په شوګر کې کچا ته هارت اٹیک شي هغه هم داسې دویم یا دریم پر رسیدي شي نه نه شوګر کې بالکل لکه اولنی دغه کې بالکل نه خانه بچکی نه نه بچکی لکه مطلب دسه خراب مړکی کی تنه سوک لکه مړشی وی دي زما نږدې فام دي خو مړشی ول کا ډیر چرته بیا لکه لیټ دغه کی ځکه چې اغي شوګر او ما څنګه چې وی زما زاتر خلک پدی کی بس تاسو ته وایم انسولین لکه په زور باندې سل کی اوس لکه خوراک وردن کی نو بیا سل پای باندې سکري سره بیا چې کوم د رګونه سلز نه غچو پر سیګ نغم نورم تنگ شي رغه لکه انسولین یو ښه هورمون نه دی چې لکه خوراک سل ته په زور وردن کی او دا غي به د شوګر د لاس هارت اٹیک چوش نو پرابلم دی که تاسو د اپریشن ضرورت نو ډاکټر تاسو اپریشن ترغې نه شو کړی چې شوګر نه کم شوي صحیح ده زیاتره خلکو ته د شوګر بيماري مې او د هارت اٹیک مسله د زړه مسله مې یا د والز مسله مې نو اغي پرابلم دی چې اکثره اغي اپریشن دی د پانه کې چې زخم به در نشي ټیک یا دا کم چې زخم بارک زله خبرو کوم چې لکه انسان کې فرصت کله په باډي کې کم سیلز دی پکې او پروټینز خراب شي یا فیټس پکې ډیر شي یا پکې ګلوکوز لکه ایکسترا ډیر زیات دی نو بیا اٹوفیجی او پروسس دی په سل په یک دنه چې کوم ایکسترا پروټینز دی هغه خوري لکه هغه لکه بهر نه فراق نه اخلي نو لکه پروجا کې بیا انسان کې هغه پروسس سٹارټ کیږي اٹوفیجی چې کوم دنه ایکسترا جراثیم دی پروټینز دی انزایمز دی فیټس دی هغه دنه استعمالیږي نو په شوګر کې دا شوګر چې کوم دی کستانو ته کې روجا ده اگر پروجا کې انسان ته چې کوم تند لګي او لوګ ورته لګي او خوراک نه کی او په شوګر کې انسان ته تندم لګي لوګم لګي او هغه بیا خوراکم کې او بمس کې ولګه هغه بیا هم ته تند او لوګ لګي دا لکه وجود په ځان باندې خوراک وب بندي کړي چې کوم دنه خراب پروټینز دي خراب چې کوم انزایمز دي یا چې کوم دا فیټس جمع شوی ګلوکوز جمع شوی چې هغه استعمال کی دنه وجود پاکم شي
او هغه اکسترا خوراک چې بار بار روان لیکن انسان پخپل خوراک نه بندي وجود پخپل بزن باندې خوراک بند شوګر د سیو بیماری د لک ټایپ 2 سپیسیفیکلی چې بزن باندې خوراک بند کړي لکه مقصد دغه چې کوم دن خراب پروتینز دی هغه صحیح هغه دن سل صفام شي او دن هم هغه باندې نو اکسترا جوړ شي روزه نه ساتو چې کوم شوګر دی نو شوګر مریضان په شیر پاس پتال کې چې کله ما ریسرچ کړو چې کوم مریضانو لکه شوګر مریضانو چې چا بروجینی سری دغه به شوګر زیات کنټرول دغه مریضانو په نسبت چا چې بروجینی نه سری لکه شوګر مریض کو روزه نیسی دغه پرده زیات خو چې لکه موږ د پرده ضروري چې موږ بو اسکو تند ډیره زیات لګي نو دا که هون لکه چې انسان لوګه چې لکه ډیری کنده یو هورمون د غریلین ورته ویل کنه خجی دا غریلین چې کوم دی لکه دا زړه د پارم خې دا وینم لکه نه نری شي په دې باندې دماغ چې کوم اکسترا پروتین په دماغ کې چې انسان چې مختلف سوچونه کیا لکه سټرس تر چې مختلف پروتینز خرابېږي هغه پروتینز هم الله هغه صحیح کیږي چې کله هم هغه لکه وجود هغه مات کې نه هغه معنی چې روبسته نه نوې پروتین جوړ کی په نور نور فرص کس دماغ ته امانیس ور روان دي ګلوکوز او فیټس ور روان دي نو بیا په دماغ کې چې کوم الډی خراب پروتین دی هغه بیا نه صحیح کی نو دا لوګه چې کمی دا ډیره ضروری ده چې انسان لوګه برداشت کی لکه څنګه چې په روزه کې انسان برداشت کی دسه په شوګر کې انسان برداشت کی نو غدن نه چې کوم خراب پروتین یا زخم دي زخم به ملخ کی چې کله هغه خو وینه کې خوراک کم شي دا زما د پاره نوې خبر اوسه ک اکثر موږ د شوګر بیمار چې کمی نه موږ هغه باندې کوم چې روزه بنې نه سي تر پر روزه نه ځات مطلب دا چې تاسو دا وایي چې د شوګر بیمار سوکې نه غي د پر روزه خدا هغه د پر خدا هیڅ کوم نيسته لکه دا ک په قران شریف کې چې کومه ته کوم دا وي کو تاسو ته پته کنده تاسو د پر زیات خدا روزه کو تاسو بیمار یا په سفر کې نه روزه مني سي خو تاسو ته پته کنده تاسو د پر زیات خدا ها اوس په دې خبره راځم چې هغه خلک چې شوګر دی هغه د پر واک لکه د چا شوګر دی نو هغه د پر واک سمره مهمه ده او سمره واک په کار د چا غيو کی واک کو سمره ډیر شو لکه هغه د خوراک چې کوم اکسترا خوراک دی هغه لکه دون هغه د نشي سوزول یا اکسترا خوراک واک ها اکسترا خوراک چې کوم دی خو به انسان چې کوم دی کوم کس د دیک تکړه جګه یو ایکسرسایز کولی شي نو هغه ایکسرسایز کی کوم کس نه زخه ایکسرسایز لکه دون نشم کولی جی ډاکټر نو هغه بیا یو ټیم دی یو ټیم خوراک چې کوم دی جی زیو کال والم جی عامر رضا دی جی لاهور نه هلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی عامر میں جی نجیبا فیض صاحب میں آپ کا پروگرام بڑی ریگولرٹی سے دیکھتا ہوں بہت اچھا پروگرام ہے آپ جس طرح سے بڑے ٹیکنیکل ایکسپرٹس انوائٹ کرتے ہیں اس سے ہماری جو ہے نا کافی ہیلپ ہوتی بٹ میں چاہتا تھا کہ آپ تھوڑا سا اس میں جو ہے نا پرسو اردو میں پرسو سکھانے کا تھوڑا پورشن بھی شامل کر دیں تو ہمیں جو ہے نا ہماری فیملی بڑی ایکسائٹیڈ ہے وی وانٹ ٹو لرن پرسو تو اس سے ہماری کافی ہیلپ ہو جائے گی باقی بہت اچھا سیٹ ہماری ٹیم نے یہ بات تو سن لی ہوگی لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ پشتو کی کچھ چینلز نے بے تحاشا پروگرام کیے ہیں پشتو کو سکھانے کے لیے تو آپ یوٹیوب پہ جا کے دیکھ بھی سکتے ہیں لیکن یہی ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں نا کہ منگ دوائی چلا کہ بختو زکوم یا ہر عجب اچھے زکوم آگا پریکٹس نہیں کرے کہنا آگا نہیں کی گی زکیږي غنه خو بیا هم تاسو دونه مینه زم پروگرام ګوري ثانک یو ویری مچ خراب سب تاسو خپل خبره کنټینیو کوي ما خبره دا کول چې چاته د شوګر دی ډاکټر اکثر هغه ته د واک نه وایي صحیح دی نو زه دا وایم چې واک هیلپ کوي شوګر بي مریض ته اوس ګور کړی یو کس چې کوم دی لکه سل یوزفل کار کوي کنه غد نه کار هم یو میننګ کنه پلیز وګور زه یو کار کوم کنه نو هغه لکه سل لکه فرست کا اصل بس زنج ګرځم واک دا یو فائدہ نشول وګورئ چې زه خپل ګاډي وینځم یا زه خپل موټر سایکل صفا کوم یا زه کور کې خپل بیډ کمره سم کوم دا د سل کې میننګ فل ایکسرسایز فقاری لکه بیا خو زه پر لوخ وینځل یا جامې وینځل چې په کار جګی لکه د کارونو کې زیات لکه د سل میننګ فل ایکسرسایز کول پکاري اس د ګرځګردون څخه فائدہ نه نیه نو دا د سل کې غدن چې کوم ګلای کوین جنو کې زما اکثره کلو کې خزي ناس یا ور کوشن کټکی پاغي کې نو بنا سوای ډولو کې وینځي یا کزیم جارو کې نو ناس نو پنا سبا نه جارو وي تراغ سره زی بیا تراغ سره زی نو واک خو بیا مونه شو دا ګلایکیشن په باډي کې چې کوم کې غندل کې د انسان د سوچ او د کارونو یو دم دی په مختلف تغه باندې په سلز باندې ګلایکیشن دا ایچ بی 1 سی ټیسټ چي دی هغه د شوګر مریض د 7 نه بالا د 14 پورې لکه مختلف راځي چا ډیر چا کم دغه چې کمره ټیکو منوزه بازار زما ډی ټایم په الماری لګی نو هغه چې ټیکو منوزه سره لګی تاسو د 10 کار کوي چې لکه دام یو میننګفل کار تاسو کوم مارننګ شو کوي نه غلط تاسو بلا خلکو ته
تاسو په پروګرام لکه فائدہ نه نه خو خبره ټیک ده خو زیاتره خلک داسي وي لکه تاسو د خبرو کو زوس جوړی ریمایند به دا پروګرام ګورو زدا سوچنه کې چونګره کنه ډاکټر هم څنګه خبرو غږی دا کور کار کوم بس دغه ایکسرسایز نه ا کور کار دی خو واک ډیر ضروری دی ځکه شوګر د پاره مریض لپاره واک ډیر زیات ضروری دی او عام خلکو ته پاره پکار دی د مزل پیزټ هم مس او 10 شادم چې مثال کې کړي دا ټول جوړونه چې کوم دی لکه دا انسان کې 350 جوړونه 700 پټي دي دا ټول پکې پای او 10 نواز سلام منځ سلام پورې ټول استعمالي خاجي دا لکه په خود هغه کې استعمال شي صحیح ده خروج نو بل د خوراک ما تاسو چې لکه د ماسپخین روټي چې کوم دی دا یو کس فرس کس کې کوم دا زیات لکه خیه لکه سان ناشدم کې ماسپخین روټي دی نه خوري بیا ماسپخین روټي نو اکثر خلک دوه خوري درې خوري دا چې دا ماسپخین دا روټي سکیپ کوي دا سره به شوګر ډېر په اسانه کنټرول کې بیر ماسپخین روټي خوښ سب ځنه خلک شوګر کې ډېر زیات نری شي ځنه خلک ډېر غټ شي نو هغه چې کم خلک نری نری کی کنه ای کې دا امایلین هورمون چې دی کنه دا سیکریټ کیږي او چې کم کس لکه امایلین هورمون څه کې خلیه مړی کوي خیه تر یو طرف ته چې کوم دی انسولین چې کوم دی خپل تفراق ورنه کې امایلین چې کوم دی د ننن مې انسولین سره یو امایلین سیکریټ کیږي امایلین چې کوم کس زیات موټي هغه وزن کموم نه ایله د امایلین هورمون هم ورکي هغه وزن کمی لک نو په هغه چې چا وزن کمیږي ای کی امایلین ډیر سیکریټ کیږي چا نه کمیږي په وای کی امایلین چې کوم دی سره روزي نه مسپول شي اصل کې دنه هورمون هغه روزي نه ټایپ 2 ډایبټس کې اکثر کیږي چې هغه امایلین هورمون مسپول دی نه روزي دا وی وزن چې کوم دی نه کمیږي ها راکشه دته چې دا فورنسک ډینټیسټری چې کومه ده دا په پاکستان کې موږ کم ځای کې ده چې آی دی خاص هسپتالونه دي کنه دا هر هسپتال کې چې لکه اوس خوده بخیر دا جرنالیست چې راوسته و کنه نو ما خاله چې قاضی اعظم انټرنیشنل کې دا غي پوسټ مارټم شو کنه دا په هر هسپتال کې کېدل شي فورنسک ډینټیسټری پاکستان کې ډیر زیات کم ده د شډیز زیات رجحان نشته ها ډیر په مشکله باندې پاکستان کې سو کالجز دي یا هسپټلز دي چاغوی کوي ک اسلام آباد کې وګورو نو موږ سره شفا هاسپټل چې کوم دراغو سره فیسیلیټیز شته ده باقی موږ مختلف هاسپټل کې د کدل ته پیمز ده یا اسلامیک انټرنیشنل شو یا راول میډیکل کالج اسلام آباد دي چې چا سره نشته د دې ځکه چې اکوپمنٹ او لیبز وغیرہ دا چا سره نشته ده نو عام پوسټ مارټم خو زموږ په پیم سکیم کې کیږي زموږ په سی ډی اے په دې هاسپټل سکیم کې کیږي پرایویټ ټیم کوي او فورنزیک ډینټیسټري دا یو نیو ټیکنالوژي ده چې دې لیبز او دې کیمیکلز او دې شیزونه ډېر نشته نو پاکستان کې آغا خان شو میو هاسپټل شو دیس از سپیسیفیک هاسپټلز دې چې آغا کې کیږي ډېر زیات نه کیږي خدای راته چې هر پوسټ مارټم د لپاره ضروری دی چې دا ټیسټ وشي کنه چې کله یو نیم د لپاره دا ضروری دی ځکه چې پوسټ مارټم کې بیسیکلی مونږه معلومه وجه چې دا سوچ نه چې کاغه مو تر عام پوسټ مارټم نه اوشي نو بیا مونږ فورنزیک ډینټیسټ ته نزو او کله نه کله دا اکثر ائیډنټیفای کوي ائیډنټیفای کول لپاره فار ایگزامپل یو شیز مونږ اکثر یو کار کوي چې یو ونه شي بیا مونږ بل سټیپ ته وړو نو که په نارمل د جنید جمشید صاحب تاسو خبر وکړه د ضیاء الحق صاحب تاسو خبر وکړه چې آیا دا غي د ائیډنټیټی د لپاره کول چې د پیژنګلو شي بالکل اصل کې بیسیکلی دې دوه پروسیس یو دا چې وجه خو چې دوه جهاز کریش شو جهاز کریش شو نو آیا دې کې د پیژنګلو د لپاره کیږي دا اصل کې زب طرف تر شمه مونږ چې کله ائیډنټیفیکیشن کوو د هیومن بینګ نو بیسیکلی زموږ سره دوه داسې ځونه دي ډاکټر صاحب ناشته یو زمونږ تم چې کم دی کته سو کتلې دلته هم خلک راځي تم لګي د جواب کې ځکه چې هغه الله تعالی د هر کس بیل ډیفرنٹ د خړې ده یو زمونږ ډي ان ا چې کم سیل کې ډي ان ا دا هغه مونږ پیرینګ هغه د هر چا ډیفرنٹ وی بیا را فیملی سره مونږ کمپیر کوو وس فار ایگزامپل جهاز کرش شو یا ځي کې ور ولګې دو یا زلزلہ نو چې جهاز کرش یا ور ولګې دو داغه کس چې کم دی نو غوته خراب شو الته هم د تم دغه سره نشو غسته صحیح ده د دین علاوه چې کم نه زمو سره بیا ډي ان ا کې په عام کې پروسس لګي په دغه ټایم کې که دغه دوه پروسس دي کدا پیشنټ جو جمشید دغه ډینټیسټ دا کو چې چا دغه ډینټیسټ کو دغه ریکارډ دغه سره پراته دغه چې کم او پی جی زو دغه ایکس ری هغه ایکس ری را واغه دلته چې کم ټوت دغه سره کمپیر کنه هغه تم پته وره کې چې دا دغه ده یو دا طریقه ده ځین داسې کې دی چې یو قسم ته پته نه کې چې دا کم زګیری یا چا ډینټیسټ سره مخکې اپوینټمنټ نه ده نو بیسیکل دغه غاخ مونږ راوالو تاغی کې چې کم دنو هغه مونږه گرایند کو او داغه کې یو ارګ هغه دې پارت ته تم پلپ وایو داغه نه مونږه گرایند کو بیا هغه په لیکوډ وغیرہ کې واچو گرایند کې هغه نه پس داغه مون ډي ان ا راو بسو داغه نه مون ډي ان ا راو بسو هغه ډي ان ا مونږه بیا دا کو هغه بیا داغه د فیملی سره کمپیر کو خلک وایي زمونږه دلته جی بده جیاس کې زمونږه څه کم یو ده نو ټول فیملی نه بیا مونږه ډي ان ا رپورت والو سره کمپیر کو پته ولې کې چې ائیډنټیفیکیشن شو نو ک نور نو شي خده خو کله کله شو چې بلته د ډینټیسټ نه بهتره پته لګي ځکه کله کله دا یو دویم خبره اٹ کومه
انسان چې کله تاسو په کتلې انسان چې مرشي نو هغه د واحد سټي شي پارتس ته ځاګه ټول عمر ټیک وي هغه نه خرابي که تاسو کتلې قبرستان ته ست نو ال تبو ګر تاسو اډوکی اډوکی هم د انسان پراته سر ټیم پس هغه اډوکی هم ختم شو غاخونه واحد داسې دغه نه پارت ته چې دا همیشه په یو حال کې وي نو کته یو انسان کمزې کې پسند کې یا چې ته زلزلہ کې راغ شو دا کال پس هم دغه باډي ملاو شو دغه نور باډي خو ډیکمپوز شي خو واحد دغه غاخونه په سیم حالت کې وي دا هغه غاخونه موږ دغه ایدنټیفیکیشن کولای شي آیا دا څوک دی کالر دی جی موږ سره هلو هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جناب څوک دی حکم زنه سفیر خبرې کوم دی خبر جی سفیر ستړي مشي خې تاسو او بیا چې کوم دی بیا موږ باندې چې کوم ډاکټر صاحب خبرو کوغه هغه چې کوم دا ټول موږ بند کړل هغه کوم موږ لخکار مارو هغه موږ بند کړل چې زم چکر مکر له غوډم سره غوډه خوراک ما بند کړی دی ټول ټیسټونه موږ غاړه دا په سر باندې چکر غوډه راغلو یو ټیسټ هغه ما د بل ډاکټر لیکلو هډ ګرافکس په سر باندې فزونه لګیو کمپیوټر باندې غوډه تقریبا 10-12 صفحې ټیسټ یارو دي کنه ټول مې کو سره د شوګر ارت ټیک ټاک دی خو زما هغه د سر کې سر اوسم نه ټیک دی شوګر نشته تاسو هیڅ هم نشته نه نه بالکل شوګر موږ نشته 3-4 غټې موږ ګرځو افکار پاتې نو موږ هډې راغړ ډېر لري لري ګرځو را ګرځو تاسو عمر څومره دی جی تقریبا دا 42 سال اوکي جی ثانک یو جی ډاکټر پروفیشن ته پوسټ نه تاسو څه کار کوي هلو اوکي خاص به جواب ورکړم داس لکه زړه چې کم دی لکه تاسو موږ ډایابټیک اټونومیک نیوروپیک دغه لکه ډایابټیس کې زړه لکه نرفس لکه شوي د اس نورمال ډایابټیز نه بغیر کارډیک اټونومیک نیوروپیتی ورته ویل شي لکه سختی کوي انسان ډېر زیاته زړه ته خبرې اچي ډاکټر دې نه مخ تاسو جواب ورکړي چې تاسو ایکسپلین کوم هغه چې 22 کال زما عمر دی زه ښکار هم کوم هغه دا چې مالا چکر راتلو نو ما زلاړم ما د زړه هر رقم ټیسټ چې د زړه مو کو د شوګر می هم مو کو بیا ځینې ډاکټرز مې بي دي ته ویلي چې د سر هم تاسو ایکس ری ټیسټ نو هغه چې هغه هم ما وکړ سیدا چې ټیسټ هغه ویل چې تقریبا یو 12 صفحې د ریزلټ راغو دا ټول ټیسټونه ما وکړ ډاکټرانو چې هیڅ نشته هر یو سیستیک ته خو زما د سر دا چکر لانه دی ټیک شوی نو زه تاسو لکه دا هم دا جواب ما ورکړم چې په زړه کې سپرینګونی ایت سپرینګ چې کوم دی ایت پروتین دی ته وی ټایټن پروتین هغه سپرینګ په شان دی اوس په سپرینګ کې چې کوم لکه هغه امینو اسیدز دی کوي چې دا سی کوي چې یو بل سره انخدي لکه څنګه چې سپرینګ لکه انخدي او راکولاویږي او بندي نو رته خبر اچول سره چې کوم دی هغه څه ای کې چې کوم هغه تارونی هغه یو بل سره کلک انخدي او کوم ټیسټ کې پته لګي هغه خو لکه بعد لکه دا څنګه دی خبر لکه دا مرګ نه پس پته لګي ټاپ سی چې کوم لکه مریضان نه نه پته لګي چې کوم سیسټ لکه چا چې لکه څوک دا خبر رته ډیر اچ نه ای هغه د سپرینګ زیات ټایټ پرونو کولاویږي مطلب پوینټ دی چې لکه زړه ته بچ کم دی خبرې نه چې سختی به نه کې ډېره استمر انسان نرم اوسې کنه او رته خبرې دی نه پس هغه دا ونه کې خدای وو چې د بیماری د 22 کال عمر دی نو هغه بوسه کوي دا ما وی کړه ته خبر نه چې نه اوس خو نه چې خطا سوې چې لکه ته خبر نه چې سختی نه کې نو ما خپل کفر ته چې چا نه خفایې ته نو هغه بس مافي دوی چې لکه هغه سختی هغه را اپیل کړي لکه مطلب او لکه څنګه چې انسان لکه باقي کارونه په لاس پو کوي کنه چې کم کار انسان په سوچ کې هغه په زړه باندې هغه زړه کوي لکه اي وخت کې زړه لکه دا بندي کوي ثانک یو ویری مچ ډاکټر صاحب ډیر زیاته مننه لیدونکو ډاکټر اکبر صاحب موږ سره ناسي هغه سره موږ نور خبرې هم کوو د مالو واپس راستانه کیږي دونکو ویلکم بیک شپ خیر پښتونخوا مونږه چې کوم دی هغه په فرانزیک ډینټیسټری باندې خبرې کوو چې دا ستوي د دې باره کې خبرې کوو د ستا پاره د یوسکی کی طرح ته چې آیا دا د ایج هم دي کې معلومیږي او کنه او بل لري کریمینل ریکارډ د پاره یا داسې کیسز چې راځي نو آیا په دې کې د سمره هیلپفول دي
بالکل فورنسک ڈینٹسٹ نه مونږ غواړو انسان ایجم معلومولی شو که مونږ سره انسان موجود هم نه وي موږ صرف هغه غاښونه ملاو شو نو مونږ را پته لګولی شو چې آیا د ایج څومره دی بیسیکلی مختلف راځي کله نا کله خو اول به مونږ دا وکړو غټ غټ ډفرنس چې د میل غاښونه ایز کمپیئر ټو فیمیل دا غټ وي او نیټ ډفرنس خو دا راځي چې سمپل که غاښونه واړه وي موږ ته پته ولګي چې هغه فیمیل دی او چې غټ وي موږ ته پته ولګي چې میل دی بیا وسته میل کې عمر موږ پته لګو چې آیا دا د وړو دی دا لوی دی په ښځو کې دا وړو دی یا دا لوی دی نو کله نا کله داسې وي چې کم د پیو غاښونه وي د هغې شیپ بدل وي او چې کم پرمنټ غاښونه د هغې شیپ هم نو که کله چې مونږ پته ولګي چې دا پیو غاښونه موږ ته پته ولګي چې آیا دا کس چې کم دی د عمر تقریبا د دریو کالو نه کم دی ځکه چې اکثر موږ ته پیو غاښونه ملاو شي او ټول د پیو غاښونه پای کې مطلب سه پرمنټ غاښونه نه راغلي نو په هغه ټایم کې د اندازو شي چې دې کس ای چې کم دی هغه تقریبا آلموسټ تری ایئرز نه کم دی خو چې کله نا کله داسې شي چې مونږ ته په هغې کې دا مونږ د غاښونه ملاو شي پای کې د پیو غاښونه مې کم ملک ټیپ ورته وایي او پرمننټ مې بیا مونږ ته پته ولګي چې دا مکس ډینټیشن دی د دې کس عمر چې کم دی نو دا تقریبا د څلورو نواله د لس کاله پورې دی او چې کله مونږ ته پته ولګي چې غاښونه آیا ټول پرمننټ دي نو د هغه ایج بیا تقریبا د دس نه سوای او بیا مونږ داسې وکړو چې کله نا کله که د هغه عقلدار چې کم لاسټ تھرډ وزډم ورته وایي که هغه راختلې مونږ ته پته ولګي چې دا 18 پلس دی او کله نا کله بیا چې نور چینجز راځي د هغې نه مونږ پته لګو چې دی کس ایج څه دی نو د ایج مونږ د دې نه پته لګولی شو که کس موجود هم نه وي کریمینل تپوس هم بالکل کریمینل ډینټیسټ فورنسک ډینټیسټ ایټ از زیات امپورټنټ دی که کریمینل کله نا کله داسې وشي چې زموږ سره کریمینل کیسز راشي سم مرډر وشي نو که اکثر هغه وایي چې د هغه وجود باندې نشانونه دي نو فیمیل زیاتره چې کم دی نو تاسو به کتلی مې په کریمینلز کیسز کې په فیمیل باندې چې اکثر مرډر یا تشدد شوی په هغې باندې نشان زیاتر په مخ باندې وي یا په نیک باندې وي یا په چیسټ هغه باندې وي او په میل باندې زیاده چې کم دی په لاسونو باندې یا په ابډومین یا په دغه باندې نو دغه ټایم کې یو خو دا ډیفرنشیټ چې کله پته ولګو چې دغه شوي دي د هغې نه پس که نشان نه مونږ داسې ولګو په اگزامپل چاته بایټ مارک شوی دی د هغه ادا کوي نو هغه په ټایم کې مونږ راوالو هغه کس چې کم دی نو د هغه چې کم په وجود باندې کم نشان شوی نو د هغې نه مونږ یو تصویر هم والو یا په انیشل سټیج کې په هغې باندې مونږ کاټن بټ چې کم د هغه راوالو په هغې کې وکړو په دغه ټایم کې د هغه کس چې کم د غاښونو کې سلای وایي سلای وایي هغه پرته وي نو د هغې نه مونږ لیب ته ولګو نو پته ولګو چې آیا دا چا ده لکه مونږ د هغې ډي این ای کو پته لګېدی شي دویم چې کم دی نو کله نا کله داسې وشي چې مونږ په چا باندې کیسز شک وي نو دغه بایټ مارک مونږ راوالو او د هغې نه پس لیب ته ولي په کم کسانو د هغې نه بیا مونږ د غاښونو نه ناپ والو هغه ناپ چې کم دی مونږ دلته په دې کې انسرټ کړو چې بالکل فکس راشي مونږ ته پته ولګي چې آیا دا دغه شو کریمینل کیسز نه مونږ داسې مالولی شو بے دین علاوه چې کم دی نو زیاتره نن سبا زموږ معاشره کې ماشومان من تشدد ډیر کیږي اسپیشلی کورونو کې را کار والے ماشومان باندې خلک کوي نو دغه ټایم کې هم اکثر مونږ وګورو نو د وهلو سره هغوی په چې کم دی چک ولګی یا په داسې وکړي یا په نوکاری یا څه ولګی یا څه دسې داغ که نه دا هغه هم چې کم دغه چک چې لګی یا اکثر داسې نو په هغې نه مونږ چې کم دی نو پته لګولی چې آیا دا تشدد چې کم دی نو دا میل کړی دی دا فیمیل کړی دی اور کوټو کړی غټ کړی نو په کریمینل کیسز کې ډېر زیات فایده ورکوي تاسو په خپلو خبرو کې دا کلدار خبره وکړه نو آیا دا صحیح خبره ده چې یو کلدار شو نو بیا سړی هوښیار شو که دا نه نو بیا نه هوښیار د دې عقل سره څه کار شته نه اصل کې وزډم ورکړی خو داسې څه نشته دی ماشاءالله نن سبا خو ماشومان د غټو نه هوښیار دي او د هغوی عقلدار بالکل وي هم نو چا چې هغه سادهګان وي نو آی تینک دې سره زه اګري نه کوم خو نیم خلک وایي چې اصل کې دا داسې ورکړی چې کله دا د ټولو نه اخره غاښ وي نو دې ته وزډم ځکه ورکړی چې کله انسان بالکل میچور شي او هغه غټ شي نو هغې نه پس هغه راوخي دې ته ځکه وزډم وکړي نو آی تینک د عقل سره داسې سره صحیح ده مونږ چې نن خبره کوو په فورنسک ډینټسټري باندې نو اکثر د دې ټیسټ لپاره بهر ته خلک رجوع کوي چې بهر نه دا ټیسټ کوي د دې وجه سره بیسیکلی ټیسټونه چې کم دی نو په کاردار کې مونږ هر ټیسټ وي که هغه د شوګر ټیسټ وي یا بلډ ټیسټ وي نو په کار دی خلک زموږ معاشره کې خلک داسې کوي چې د زړه د دغه لپاره مختلف زګونه کوي نو په کار ضروري نه چې مونږ یو لیب باندې کې هغه بالکل اکوریټ وي مې په هغه لیب کې څه مسلې راتلی شي د هغې په چې کوم مشینتري ده د هغې چې کوم حالات پای کې راتلی شي نو د خپل ځکه چې دا خو ډېر زیات یو حساس کیس وي فورنسک ډینټیسټ مونږ یو مرډر کریمینل کیس یا وغیره نو مونږ داسې وکړو چې مونږ دلته وکړو د خپل کنفرمیشن لپاره مونږ داسې ځګونو ته ولېږو بهر ته چې د هغوی لیو زموږ اډوانس وي نو فردر کنفرمیشن لپاره مونږ بهر ته لېږو چې آیا زموږ دغه چې کله نا کله تاسو په کتلي هاسپیټل کې مونږ وکړه وي دا خو ګورمنټ هاسپیټل دا ټیسټ نه بهر نه وکړي چې کنفرم شي حالانکه چې وګورو معمولي ډیفرنس وي د خپل کنفرمیشن د پاره د اکوریټ ریزلټ د پاره د سټیسفیکشن د پاره موږ بهر ته لیږو خاصې نو بهر نه چې کوم
ریپورٹس راځي کوم ریپورٹ شونه سم رسېږي ٹرسٹ ورک بالکل دا غوی لیبز ومنه دا مو سره اګری کو دا غوی لیبز ومنه ریزلت ایڈوانس دي او دا بالکل خدي صحیح ثانک یو ویری مچ ڈاکٹر ډیر زیاته منه ثانک یو جی تاسو خپل کوکینګ شروع دې ک بن کړې دې ک تیار شو دې ک پلیټ خو هغه پلیټ خو دې دغه کو تیار کو غنه گارنیشنگ دې ته پوره کړې دې گارد مټو پوره کړې دې بس سوس تیاری کی ورکس کو دې ک مټالین سوس دې دالی گیا سوس مخ مخ صحیح ده جی لیدونکو ورکوډ شان د مال واپس راستان کی جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا یو ځل بیا ستړي مو شي پخیر پختونخوا ته لیدونکو تاسو ته معلومه ده موږ خپل پروګرام کې لیکوال او د ادب سترونکو خلک هم راغړ ما سره داسې یو لیکوال ته کې ناشته چې هغه سره زموږ خبرې ترې ډېرې زیاتې شوې دي خو په دې کال کې دغه یو نوی کتاب راغلی دی په هغې به مور سره خبرې کوو ځینې هغه تپوسونه پښتون چې موږ نه پاتې شوي دي په هغې مور سره خبرې کوو ما سره ناست ډېر محترم ډاکټر حسن نشاط صاحب جی ستړي مشي خیر ډیر زیاته مننه جی چې یو ځل بیا تاسو راغلی ډیر مننه چې تاسو ماته دعوت راکړو سر دا راته وایي چې لاسټ موږ ډی ډیټیل کې تاسو د لایف باره کې خبرې کړې وې که دا راته وایي چې څنګه تاسو ادب ته راغلی وې ما خیال زیاته پوښتنه چې تاسو فیملی بیک ګراوند لکه تاسو نه علاوه هم نور په ادب کې په شعر او لیک دی طرف چې دی نور څوک شته لګنا تاسو نو رسو تاسو نو څوک انسپایر شي وي بسم الله الرحمن الرحیم نجیبه بالکل زبدا ویم لک مخکمان را خبره پاتې شي وي زما پلس د خدای بخي والد صاحب اغا هغه وخت کې اتم جماعت ویلو چې په کوم وخت کې په کورم کې صرف اتم جماعت پر سکول وو باقی به په خور لګوار تا غریب وختونو خلق به تعلیمونه ډېر نشو کولای نو اتم پورې سبق هغه وخت ویلو چې التا نور تعلیم نو ما مشرور وو اغا ریوینیو ډپارټمنټ کې وو نو هغه وخت کې هغه بی کړی و چې په کور مارکیټ بالکل ګنې چونې بی کړی خلکو کړی صحیح بیا زما چونکه د پلار د خدای وبخې هغه ډیر ادبي سړی و قران مجید حافظ خو ته نه شمله حفظ نه وکړي خو په هرې خبرې کې د قران مجید آیات د حدیث حوالہ او خاص طور پر د رحمان بابا شعرونه ویوي نو زما هغه د ادب اولنې کم دغو د مور غوږی نه پس د پلار هغه ریفرنسز دي ماته یادو چې هغه رحمان بابا ماره مبا نه پیژندل څوک ته خو خون به راکو سره د خبرې خې په لطیف او په خې انداز کې شرنو ماته سي خون راکو دا زه پته نشته په دې شي شو یو ډوړ نو بیا به تاسو وچ تاسو د شاعري یا د ادب دا رنگ چې کوم دی تاسو خپل والد صاحب نه والد صاحب غلط نه دی بیا چې ذکر ادب تر اغلم وخت سره سره مخکې خبرې شي وي نو بیا زموږ په خاندان کې خدای مهرباني دی دا ونه بیا هغه بوټی چې زما پلار نال کړی وو زما په زړه کې یا زما په وجود کې هغه بیا زما په شکل کې لږ باقاعده شکل تر راغلو صحیح ده لکه ما باقاعده شي شروع کړه ایڈورس کالج کې وم نو یار محمد مغمون صاحب ما ته اصلاح برا کولا او وحدت اخبار کې به چې تدا چاپ کوا بالکل دا کیسه را چلی دي بیا دا د ما کور کې ما مشرور دي نور غلام نوري ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے دے ہیڈ ماسٹر دے زمنگ پکلی اسکول کی دے خدای مہربانی سرا اغم اس پی ایچ ڈی کئی دے خوشحال بابا ربیات و باندھے آغ دی پی ایچ ڈی مکالہ دے اس لگیا دے او دے ایم فل مکالہ آغ دے کور میں توری لہجے باندھے کڑی دے لسانیاتوں کے صحیح دا زما یو رارہ دے اکبر غلام پولیس ڈپارٹمنٹ کے دے آغ ایم فل بس او ایکڑو اس مکالہ ایویلیشن تتلی دے نو اس پاگا دے اغم مکالہ بہوشی صحیح امیر حسن بابا باندې دی خوشکی یو خپل شاعر دی چار بیت په هغه باندې مقاله لیکلی دی نو یو مې خوري دی د خورز بیم دی عبد علی اغا جونګ ایجوکیشن ډپارټمنټ کې دی اغه ایم فل وکړو دی اغه مقالم دی خدای مهرباني دی د کور مې دی ادب دی پښتو ادب پر مختب کې دی کور مې برخه اغه ال ته پی ایچ ڈی ایم فل اغه وشوا مکمل شو ډیګری ته ملو شو صحیح ده یو مې ماماز وې دی ابرار حسین الته خبر بینک منیجر دی نو ایم ایس واغه په منیجمنت کې کړه اوس پی ایچ ڈی ا بینکینګ کې کوي ها نو هغه خبره چې زما پلار هغه دی کم منیش دی ادب مینا ماتره کړی و هغه په دې شکل کې مخ کې روانه دی
او خدای دیو کی دا داسه وچری تا دو پی ایچ ڈی تم فل خبره کی دا چې تاسو خپل چې پی ایچ ڈی نو روستو وسه خپل مقاله لیکي یا تحقیقاتی تاسو کوم ریسرچ تاسو غلا شروع دی یا کوي کنه بس بالکل دا ضروری هم دی چې پی ایچ ڈی داسې شي نه دی داسې ډیگری نه دی ته واخلا او ځان سره کې دا او بس ختم او پتا کې کې دا چونکی پی ایچ ڈی وی تحقیق ته وی تحقیق نو تحقیق جمود نغواړی شي دا به جاری ساتي ادروایز به بیا ته یو ځای کې پاتې شي بس بیا به زمونږ په یو کلی کې یو کس وو و سمشتا ناغه چرته په کلی کې ویلو زم فیل کوم نو چا به نو تاسو په کوم شي ام فیل کې او کو دې شو کنه یره دا ادمره کې سو دښ په اوس په خلک ام فیل وای نو دا ام فیل بنه جوړیږي ځان ته په تحقیق لارې ګورې تحقیق په زما د خدای مهربانه سره په طاقتو دی بلوچستان یونیورسيټي مجله دی تحقیقي مجله دی پاګه کې زما آرټیکل چاپ شوی دی د اجمل خټک بابا او د ګلخان نصیر د شاعر په باره کې په بلوچستان یونیورسيټي کې دی بلوچي او هنکن یو رساله دی هاکن هغه کې د پښتو دی بلوچي او د انګریزي برخه دی په انګریزي برخه کې ما تحقیقي مقاله چاپ کړې دی د پښتو اکیډمي پښتو رساله دی مجله دی هغه کې ما لیکل کړی دی تک دغه کې تحقیقي مقاله د پښتو ادب په باره کې د ایران کلچرل سنټر د پیغام آشنا ایوه رساله چاپ کیږي هغه کې د پښتو مرسی ما چونکی پی ایچ ڈی مرسیه کې دی په مرسی د اجمل خټک چې کومه کړی دی نو زما د دوه داسې سبجیکټ دي چې دا زه بار بار مختلف اینګلز نه ګورم صحیح ده نو د مرسیه چې کوم لوکل جنیر دي لوکل کم اصناف دي هغه پیغام آشنا کې ما په اردو کې لیکل کړی دی صحیح ده دا سیو کتاب دے بلوچستان چاپ کړه د مای ملګری دے طاهر بلوچ دے ګلخان نصیر په زندګی باندې چونکی ګلخان نصیر زما د ایم فیل ټاپک کو نو پاغه باندې ما د ګلخان نصیر کم ادبی خدماتو پاغه باندې ما آرټیکل لیکل صحیح ده نو دا کی سارا روان ده ان شاء الله دا به جاری وساتي صحیح ده ډیر ښه ده شو صاحب تاسو کتاب ما خیال چې د کال کې راغله ده او کاغه مونږه وګورو یو دا غینه مونږ تاسو سره شیر سره نظم سواو راوینو پلیز دا زما کتاب دی ډیره مننه دي ثانک یو ثانک یو دا د شرط لټون په نوم دی منګل کتاب کور چاپ کړی دی او په دې کې زما نظمونه او زما غزلې او کتاب دا ټول په چاپ دي نو کتا سو سب خاص موضوع واړه نه پاغه به خبر شیر پېښ کوم کبه چې اسې رندم سو سر سس خوخه نو ما د خپل خوخه انخې پکې کړې دي جی پلیز نو یو غزل دی چې سوز می د زړګي ټول خپل ګلفام ته ورسیږي چې سوز می د زړګي ټول خپل ګلفام ته ورسیږي زړګي به بنې منی لوی مقام ته ورسیږي رازا غاړه غړې شو د دنیا خلکو په وړاندې رازا غاړه غړې شو د دنیا خلکو په وړاندې خبر شې می د منی خاص او عام ته ورسیږي او د ځان په حقیقت زلات روسه هم پوي نشوم د ځان په حقیقت زلا تر اوسه هم پوه نشوم فکرونه مې شکونه شي او هم ته ورسیږي او چې کله زه چې هر کله زه اصل سره وصل شم نو بیا به چې هر کله زه اصل سره وصل شم نو بیا به آغاز مې د هستې بخپل انجام ته ورسیږي او بلسو کان الحق نری وهی هغه نه حق دی بلسو کان الحق نری وهی هغه نه حق دی عشرت حق هغه دی چې دام ته ورسیږي ډیر خسته ا چې څه په کډاره ته وایي چې تاسو زیاتره د شاعري موضوعات سوي زما د شاعري موضوع دا غي سلیکشن څنګه تاسو کوي دا د شوري کوشش نه ده زه په دروغ وایم چې ما دا سې کړې دي او ما دا سې کړې دي روماني شاعري دا د هر شاعر یو اول دی پوره یو سټپ ته د روماني په شاعري به مخ کې راځي او مختبه زه زکه خپل خبره په خپل وکم نو هغه به ما ته دومره غنشي ښکارا درنن شي ښکارا زما په کتاب زما منټور زما استاد ډاکټر اسماعیل گور صاحب هغه فلپ لیکل دي نو هغه زما په شاعری باندې د موضوعاتو په حواله کې داسې لیکل کړی دي چې د عشرت شاعری مختلف ادوار او لیب و لهجه حال وای چې شاعری ته تسلسل سره توجه نه دی کړی چې کله یې تخلیقي جذبه غزونی کړی دي نو شعر یې ویلې دي د شاعری غالب رنگ یې رومانی دی خو په ژوند دي طنز او تنقید هم کړی دی او سمجی ترجمانی هم کړی ده د عمومي انداز په غزلونو کې داسې اشعار هم په مخه راځي چې پوخ صوفیانه رنگ روحاني کیفیت او ژور مفهوم لري هم دې سلسله کې زما یو بل محترم استاد ډاکټر سر یو کال اخلو بیا راځو سید جی جی السلام علیکم
السلام علیکم وعلیکم السلام جی مسرت ستڑی مشی سنگئی تاسو خے اسلام ود اغیتہ السلام علیکم سر تا وعلیکم ما داتا پوس کول ما چې سر لنه می واغشت نه دو بچیو کوم سوق دا سشتا چې دا شوک لري دا به مختزی سید اغی بل ما داتا جی جی بل تاسو زل ما داتا پوس کول زکی بای سو په خی اغا مخمخ دره تکی دیش مخامخ کې ډیش به دا ځکه چې دنن پاستا څه شي چیز پاستا دوا سلام جی ثانک یو وعلیکم السلام مسرت ثانک یو مسرت ثانک یو اوکې څه تیارې ته چیز دومره غټ نومې دا خو زم اټالی هغه مونږ ته وکړي ډیر محترم مستنسن حسین تارر صاحب دې نه جوړ کو دا خو ډیر ګډ نوم دی پر پاستا تیارې خجی خسر وعلیکم السلام محترمه بالکل دا ادب دا سیسی دل کما خبرو ک چې دا جمود نه مانی نو ضروري خبره چې دا خوریانو خبرو کړه د بریرو خبرو کاغه وی چې لا خپل بچي بالکل مان دا خبره هیر شپه زما بچی دی علیش په حسن اوس په دې علیش بابا اوس خفا وګوره دا مسرت دی بیډی رغت کارو هغه پته مونږ لګی چې زنه لایو روان يم دا خو به پروگرام خو به کتو نه کنه هغه دا د شپې 12 بجې ام ریپیټ یو دا او د هم پښتون یوټیوب چینل او زموږ د هم پښتون چې کوم فیسبوک پانه د پاغي باندې د کیګنو دا بیا علیش بخفا چې زه ما نوم ولنه نو علیش با هغه اوس د بهر یونیورسيټي کې انګلیش لټریچر کې بی اس کې ډیر ښه نو ما هغه نه ورځي اسیا خو سره خبره کوم بل لود نه نو هغه ته دا مونږ لکه پویم وایو کنه خو څنګه لټریچر ده هغه چې پویم بنوي دا پوم دی ما وځ دا خو ته نوی خبره کوي نو هغه ته وچی زلګ لګ په انګریزي کې لګ لګ کوشش کوم ما سره ډایرکټ نه دي لاغه کړه شیر کړي نه نه دي شیر کړي خو فور سره خبره کوله چې زه ما یو فورم لیکلو او دا سم په کلاس کې پېښ کو نو دا بالکل ضروری دی زماز به دي علیان حسن مشرف به دي اگر چې اوس ورکوټه دي چوتھی کلاس کې دي خو هغه زما د کتاب بار بار ګوري او کوم یوټیوب چینل دي دا شي زونه زه ګورم چې ده د موسیقي او د شعر او د شاعرۍ شوق لري زما وراره دی مشتبه حسن هغه ما سره نه دی شیر کړي یو بل دی ارسلان نوري اعظم ادنوري صاحب زامن دی دوړه په ادب کې دی صحیح دی جی واپس راځو استاد د لټون د کتاب طرف ته او اوس په تاسو موږ د لټون نه سډالې کوي زه کتاب کې خډيري خبرې وي خو په مکه لډر ګران دی کله پړچینا کډمان په مان ډیر ګران دی پړچینا ډیر خسته هم دی ډیر خسته دی زکثر یو مغده چې زکه چې د غرونو اوسیدونکو يم زکه چې د غرونو اوسیدونکو يم سر وو د چنار خبرې تل کوم وا او سو که زمشته اسلام آباد کې يم خو زه د پړا چنار خبرې تل کوم د پړا چنار خبرې به کو او پړا چنار کې زما کله د کډمان خجی نو په کډمان ما یو نظم لیکلې ده هغه د سره شیر کول غواړم کړمان کړمان څخ کله وطن دی په لمن کې د سپینګر کړمان څخ کله وطن دی په لمن کې د سپینګر هر شپه شپه شب قدر هر ورځ دی اختر جم سپینې ووري وري وطن سپین لباس غوندي جم سپین ووري وري وطن سپین لباس غوندي په بيسا کې بهار راشي فضا خشي معطر او پسرلی سینزلی گل شي چمبیلی غونچی غونچی شي پسرلی سینزلی گل شي چمبیلی غونچی غونچی شي هر طرف تا هف طرف سبزه خوره شي پانی پانی شي شجر هاړ کې بیا موسم بدل شي لګ لګ شان گرمی شي سوک لګیاوی غنم ریبی نال کوي سوک ټماټر او دی نفس زمکی خړوب شي شولو نال تیاری کیږي دین پس مکه خړوب شي شولونال تیاری کیږي هر بندا په خواره بوخت وي چرته نزی لرو بر اپ کړمان د خدای کرم ده دلته هر یو فصل کیږي پکړمان د خدای نظر ده دلته هر یو فصل کیږي مونپلی دی کور بشي جوار رجی او ټیپر لکه څنګه کله وطن ده دا شان خپل هر یو تن ده لکه څنګه کله وطن ده دا شان خپل هر یو تن ده د عشرت دل توسیږي خپل یا خپل دلبر ډیر خاصه
او دې سره چونکی خبري عمر ډیر خوان کوي تاسو رغزو غنم چې دې سره اخر کې یو بل سم مونږ د نور تاسو خپل کتاب نه یا که تاسو دا وخت سي یاد نه یو زول کې چې دا غي چې زمونږ په خانه په شیرونه باندې زیات مهین دي صحیح ده او زه غواړم چې تاسو شیرونه غي پورې زیات ورسی یو کتاب دې چې يم د کورمې نه د ترک نه د یمن يم يم د کورمې نه د ترک نه د یمن يم پر رواج دستور په هیګم مرغزن يم ما همیش پختو غټلې ده اشرتا ما همیش پختو غټلې ده اشرتا خوشنا ته زکه پړیم چې مېن يم واه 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 ډیر ښه ډیر زیاته مننه جی ثانک یو ویری مچ جی زکی تاسو ډیش هم تقریبا تیار دی ها تیار نو ډیش اوټ مکو الله دې زبر زو ښه صحیح ده لیدونکو دا زمونږ نه پروګرام په دې کې موږ هیلث ایشوز باندې خبرې وکړې او اشرت سوي ښهستا شیرونه زمونږ تاسو سره شریکو جون دو خیر ان شاء الله سبا بیا تاسو سره ملاقات کیږي په لوی الله مسپارم د الله په نام